سلامونه مینوالو دراهی فن افیشل پیج د پاره یو څو شعرونه د غزل نه مخکې یو څو شعرونه چې اوس د حمزولو سره خان د خوشحالۍ کې څنګه تا به ویل چې ته زمانه به خیرې کې څنګه چې د زړه په کور کې اور رالی د مینې بل کړو اوس راته وایي دې لمبو کې به اوسېږې څنګه اوس خو مې مخ په کپن پټ شو در کتلی نه شم زه در نه لاړم اوس د سترګو به شرمېږې څنګه او غزل دی غزل مطلب چې ستا د وصال تږې لا هغسې بې کوره ګرځي لکه ورک شوی څوک ماشوم بغیر له موره ګرځي او قسم دې څوک چې د ښایست په زورورو واوړي د ډېرو شتو سره که ګرځي خو بې زوره ګرځي او چا چې تمام عمر په ما د ستم حد کړی دی هسې تمګر مې دیدن پسې سرتوره ګرځي او څوک چې د زړه په رنځ اخته شي له مستۍ نه وځي لکه د اور سوي چې چرته بې ټکوره ګرځي او چې په یاسر دې د وصال لحظه پرزور نه کړله ځکه غمجن د رقیبانو له پیغوره ګرځي او د بل غزل یو څو شعرونه چې غم د جانان مې په زړګي ولې امبار پرېږدې نا تر څه هلکو له کوڅې ته مې د یار پرېږدې زه خو یو ګل یم رژېدلې د خزان په هوا لږ شان امید کې مې په تمه د بهار پرېږدې مینو سلاسو ته راغلل ګټه څومه وکړه راځی را وګرځې د ښکلو دغه ښار پرېږدې د نفرتونو وخت به تیر شي نا امیده نه شي لږ شان ځانونه د وفا په انتظار پرېږدې اوږد مزل دې د منزل هډو امکان نه ښکاري اوږد مزل دې د منزل هډو امکان نه ښکاري ما لیونې د محبت په دغه لار پرېږدې یاسر رڼا باندې پوهېږ نو د تیارې خلاف و یاسر رڼا باندې مین نو د تیارې خلاف و شپې بلې چار چاپېره په مزار پرېږدې.